بسم الله الرحمن الرحیم. خراغلاو ټول ملګرو ته څخه مخکینی لیکچر کې موږ په انیسټډ لوپ باندې کار وکړو. پاګه کې یو اسانه غونډه اگزامپل حل کړو. نن راځو پاګه کې یو بل اگزامپل دی چې پیټرن څنګه جوړیږي، د انټیجر د عددونو پیټرن موږ څنګه جوړو. پاګه کار کوو چې هغه پیټرن ما سره کوم دي چې تاسو تصویر وښایم چې دغه پیټرن موږ جوړول غواړو. لومړی خو دغه دی چې یو دی، یو دوه، بیا یو دوه درې، یو دوه درې څلور پنځه. نو داسې موږ سره یو سټپ په سټپ ځي. هغه خو د پنځو پورې عدد ورکوئ، نهو پورې څومره چې کولی شي دا کول کېږي. او ورسره بل پیټرن دی چې یو دی، بیا دوه دوه دی، بیا درې درې دی، داسې څلور دپې داسې کوم عدد چې جي کېږي هماغونه ته به ځي. په دې کار کوو. یو ورسره بل اګزامپل دی چې هغه د ویلیو د یو خپله انکریز کېږي. یو ویلیو موږ سره څنګه انکریز کېږي، لکه یو دی، دوه، درې، بیا څلور، پنځه، شپږ، اوه، اته، نهه، لس، همداسې څو پورې ځي. کنډیشنه پورې که نه، کنډیشن چې څو ورکړی موږ هغه پورې به داسې. نو زه راځم لومړی راځو ډیف ته. په دې کې څه کوو، یو دوه ویریبلې ډیکلیئر کوو چې یو آی دی او بل ما سره جے. څه کوو، فار لوپ اخلو. په دې کې آی مساوي کېږي چې سره یو سره. دغه آی کوچنی او مساوي د څو سره دی، نهو سره. د څو پورې تللی دی، تر نهو پورې. زه هم نهو پورې لاړ شو دلته تر څو د اګزامپل صحیح حل شي. آی پلس پلس. بیا راځم چې دا انر باډي لري، خو دا انر لوپ ورته استعمال کوو. فار بل د موږ سره جے مساوي کېږي د څو سره، یو سره. دغه جے کوچنی او مساوي شي سره شو آی سره. د آی ویلیو چې څو وي هماغونه راغلي ده. که آی موږ نهه ورکړو دا نهو پورې دی. همداسې چې جے پلس پلس دا باډي لري. باډي کې څه ورکوو، یا میسج ورکوو چې پرنټف ته څه شو، سپیس ورکړو تر څو عدد لږ جدا جدا راشي. انټیجر دی نو پرسنټي. دلته اوس څه وکړو، کله چې موږ غواړو دغه عدد لکه یو دوه، یو دوه درې، دا څنګه کېږي. دلته وګورئ موږ سره اوله کې ما آی ورکړی دی. دا چې آی ما ورکړی دی په دې ځای کې، دا چې کله آی شو نو ما سره آی یو شولو، دننه راغی جے هم یو شو. چې کله آی دوه شي نو جے به څه کېږي بیا. نو کله چې موږ سره آی دوه شي نو جے به څه کېږي، یو او دوه. که چېرته آی درې شي نو جے به څه کېږي، یو، دوه، درې. که چېرته آی څلور شي نو جے به څه کېږي، د ګوره د آی څلور شو نو جے به څه کېږي، یو، دوه، درې، څلور. که چېرته آی پنځه شي، دې ځای کې آی پنځه شو ده، موږ سره څه کېږي، جے، یو، دوه، درې، څلور، پنځو پورې ځي. نو دلته څه ورکول غواړم، کله چې وغواړو دغه پیټرن موږ سره پرنټ شي نو څه ورکوو، را به شو دلته یوازې جے. ما سره به دا څه کوي، جے ویلیو، ځکه آی ما سره یو دی نو جے به څه شي، جے هم یو شو. که آی دوه شي نو جے څه کېږي، یو او دوه. زه راځم دا پرنټ کوو. دا چې کوو نیو لاین د خطره. کله چې آی ما سره یو پرنټ شو نو باید ته دا یو پرنټ شي. دا چې کله پرنټ شو نو باید څه شي، نیو لاین ته لاړ شه. آی یو شو نو جے هم یو شو، یو ما سره پرنټ شو نو باید څه وکړه، هغه لاین نه بریک شه، لاندې لاین ته راشه. او لاندې لاین کې ماته څه وکړه، لاین نه بریک شه، بل لاین ته راشه، نیو لاین شروع وکړه. بل لاین کې بیا بره لاړ شه. آی چې کله دوه شي نو جے څه کېږي، یو او دوه کېږي. دا به څه کېږي، همداسې نیو لاین دپاره موږ چلو بیک سلیش ان اخلو. راځم دا رن کوم. دا وګورئ، یو ته ګورئ داسې آی ما سره یو شو نو جے هم یو شو. آی چې دوه شي، آی دلته دوه شو، پلس شو که نه، نو دوه کوچنی دی نهونه دی، دا دوه شو آی. نو دا جے څه کېږي، ما سره ما جے پرنټ کړی ځان ته، دا څه کوي، جے ما سره یو او دوه کېږي.
ته ما ویل چې j مساوي کوچنی او مساوي د i سره دی چې i 2 شو نو j څه کېږي 1 او 2 کله چې i ما سره 3 شي i ما سره 3 شو نو دا به څه کوي دغه j راځي 1 2 او 3 ځکه موږ کنډیشن کې ورکړی j کوچنی او مساوي د 3 سره دی د i سره دی وبخښئ د i سره دی نو د i چې 3 شو نو j به څه کېږي 1 2 3 ما سره څه کوي 3 پرنټ کوي 1 2 3 پرنټ کوي همداسې ان تر 9 پورې کله چې i ما سره 8 شي i ما سره 8 شو نو j به څه کېږي 1 نه نیولې تر 8 پورې ما سره پرنټ کوي نو دا چې زمونږ د تصویر پرنټینګ چې موږ وکړو بل د ما سره اخوا کې تاسو ګورئ بل تصویر چې د سره د 1 2 2 3 3 دا څنګه کیږي ته تاسو ګورئ کله چې د ځکه ګورئ داسې کله چې i ما سره 1 شو i 1 شو نو j به څه کیږي j هم 1 کیږي که i 2 شي نو j څه کیږي 1 او 2 کیږي نو زه باید اوس څه شی پرنټ کړم چې ما ته دا پیټرن راکړي نو باید چې موږ راشو دلته او ځان لپاره څه پرنټ کو i پرنټ کو بالکل i باید موږ سره پرنټ شي څرنګه تصویر ته وګورئ تاسې که چېرته j 1 شي نو i هم 1 کیږي که چېرته j 2 شو i 2 شو دلته i ما سره 2 شو نو دلته وګورئ j کوچنی مساوي د 2 نه دی نو چې i 2 شو نو j به څه شي j به هم 2 شي که چېرته i 3 شي نو j به هم 3 3 نو مثلا سره هغه 3 دي که نه 3 ته به ځي نو ماته څه کوي 3 پرنټ کوي لکه یو i 1 شو j هم 1 شو i 2 شو نو j هم 2 شو i 3 شو نو j هم 3 3 راځي وسره نو هر عدد چې دی هماغه موږ سره څه کې پرنټ کېږي دلته تاسو وګورئ زه اوس دا رن کوم که ما i ورکوو نور هېڅ شي فرق موږ راونه وستلو صرف او صرف په دغه ځای کې موږ څه وکړو د j په ځای i ولیکلو نو دا څه کې ما سره دا وګورئ 1 2 2 i ما سره 1 شو نو j هم 1 شو i چې 2 شي نو j هم 2 کېږي ورسره i چې 3 شي نو j هم 3 کېږي همدغسې په مسلسل ډول سره تاسو وګورئ دلته راغلی دی پرنټ شوي درته ها بل ما سره دی یو بل تصویر دی چې په هغه کې په مسلسل ډول سره یو دی 2 3 4 5 شپږ یعنې په مسلسل ډول سره 1 2 3 4 5 شپږ 8 همداسې مخکې ځي دا څنګه پرنټ کېږي په دې کې څنګه تغیرات راځي د باندې کار کوو زه راځم دلته په دې کې تاسو ګورئ هېڅ تغیرات نه راولو صرف یو څه ورته کوو چې دلته راځو او د ده سره یو بل ویریبل ډیکلیئر کوو چې هغه د نمبر او نمبر مساوي کېږي 0 ورته ساین کوو صحیح ده یو ویریبل نمبر په نوم باندې ساین شو انشاءالله ځای کړو او 0 ورته ساین کړو اوس راځم دلته او په دې ځای کې زه ورته وایم چې نمبر پلس پلس دا نمبر ما سره څه شه یو انکریز شه هلته هغه کې موږ ویلي یو که نه چې په دې نور تصویرانو کې تاسو وګورئ هغې کې موږ ورته ویلي یو چې که i j هم ورکړی و نو څه به یې کولی 1 2 1 2 3 داسې راتللو او په i کې موږ سره څه یو 1 2 2 3 3 دا څه کوي موږ سره دې کې موږ سره یو نمبر انکریز کوي نمبر ما سره یو انکریز کېږي او هغه نمبر ما سره څه کوي پرنټ کوي دا به څه ورکړو نمبر دا به ما سره څه وکړي را پسې دا به چک کړي چې 1 2 3 4 5 شپږ زه راځم دا رن کوم دا وګورئ 1 2 3 4 5 شپږ 8 9 10 11 12 13 14 15 همداسې مسلسل ډول سره مخکې ځي على مثلث شکل مثلث سره وړو دا پیټرن چې انټیجر په هغه موږ کار وکړو یعنی موږ څنګه کولی شو په سې کې پیټرن استعمال کړو
په دې کې اگزامپل حل کړلې